خبر چې تابانه ورې دومره نا وخته کو خبر ته پته زمیدارې کار په تشو کلمو نکېږي خچاره ګلاب جان خچاره خیر په خیر جو تکړه جامي ملي کې ښاډ یار دې هغه کار کې دی مکه څه لزان دې تاګه کې بوستا کار نه رکیو بده بوست پستر وګي پریو ته وګوره اورو کې زنه زمیدار زوی ما صدا افسر زوی نه ما ټول مرم دا کارونه کړی دي اغه تابان رااله اوس په ملا اغه دومره دینه وخت وو کینه ګوره کنه لالا په خپل لاس مې درله پخ کړی دا تاسو کې خان وا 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 دا ته نور وټه تاسو په خپل خانان او کړه په بازار نور ټل لکه مې ولا شنه ټول کړی کې د روټه پسې ګرځ چنیا دا دومره مال دا دا دومره مرڅه کې وګوره کنه لالا دې دروغ جنته بس خفه شو وای وای اسی چیڑی دے وی اسی چیڑی دے نا ترکاری بدا سی نو او گورا کنا لالا بیا وی ترکاری خراب دا بس لاڑ ما تابانے ما تو گورا ما نو تم اسی مردار یارا بیا دے خپکا تابانے ولی ونی نو تا پتہ سی چھو بیا نا تو خیگی ولی او گورا کے خپش وی ټوکې مې در سره کولې ګپ در سره لګې ته په ګپ هم نه پېږې لیونې دومره ډېر زیات ټوکې ګلاب خانه دا ډاکټر ته خپل پکار دی یار یار زمونږ په کلي کې هسپتال نشته دی او ښار ته مې وس نشته یار ته راځه زه کور ته یار هلته بس بندوبست السلام علیکم خان جی وعلیکم السلام علیکم گلاب سنگے دغه سی خواری ماری کوا تکڑا شخا آرشتیا اجرے تراشا تا سر زمال کار دے خان جی در بش ٹھیک شو صحیح وعلیکم سلام یا لک جمالیا جی خان جی گاڑے خصفا کا چمخ پک اخکاری زکا چزنن د سرزمین وادل روانیم ڈیرا خرا خان جی او
خير علي. خير بس مشي لي هالشي. لو قول طالب السر ولدي خا. يا دي هذا كل بني خرس كله هذا خانان وبيسولك ها. هذي كيس بيسي باتش. من ما يعني شكله دي وني ده. هاي وسما ده كورة. وا وا هو هو وا وا سمرا خشتار سرختاري ايه مدام واتشو سلام ابو ناشيكي ماري تراكا ويب ما لا لا موتر لا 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 خان یو خبر می کوله وای وای سمیل غواړی ماوی ا کاینا پیلوم د خیر ډاکټر شوا او که تاسو په دې کلی کې یو خستمو د هسپتال جوړ کړو جمالیا دا دې سپوري وې دا می دې پوری ویل خان جی تاسو نه الله پاک ډېر صدر کړی دي او بیا په دې کلی کې غریبانو ته ډېر زیات تکلیف دی زخویم که تاسو هسپتال جوړ کو نو د کلی دا ټول غریبانو به تاسو ته دوا کوي غلی شه ولې زه د غریبانو ټیکهدار یم چې دې له به هسپتالونه جوړوم او ما د عمل حال دې دپاره ګټلی دی ځو شه ا کائنات دې به راځي ځه غمګین ولاله بیجیز مکاغه سوزی چور په بری دا تاسو وې ماغه د غریب ژوند خزه ټیک شو زه د نلاړم بیا زما بنگلې تراشه ټیک شو جی اده لوی فضل مالکا سو کوی چې سو کو او سو کوی چې سپیو کو په تابانه بچې زما تاله موټر ضروره لمه چلا کو گلاب و په خیر جمال خان په خیر یار غریب سړی خو نیم لیو نه ای بیا تا ته خو پته ده ما ته پته ده نن می د جابر خان غوونو ته د هسپتال خبره ور رسوله د هسپتال خبره او گلاب جان ما وته وی چې کائنات هم د خیر ډاکټر شوا اوس چې په دې کلی کې هسپتال جوړ شي کنه ایرورې ستا د خور علاج به پکې هم زکوم وای زما ساده ګل جمال ګل چې دې کلی کې هسپتال جوړیږي زما را تابانې خور علاج پکې کیږي نو خدای خبر چې چا باچی به اشنا د ناامیدۍ خبرې مه کوه اشنا الله به خیر کړي
زتی زو چرتا جابر خان بنگلی تا نور چرتا نه نه یار زما کورتا اتابانه نا جوړه د یوازیم دا نو به دا څه کارو کا زم د سره زم زم د تابانه تاسو کوم یار ډیر ورځې نه مې دلی دلی زرا زرا راځي ډاکټر ته کوم دی یار ابر کړي کې یو دی خواخه کوم کام پاوډر دی دوی خو نه ورکیا غیا ته فکر مکوه څه سم دی بخیر دی زه ډاکټر ته خپله راولم ما ما دلته ډاکټر کوم دی دی شکر اولی لا لا هغه بیا ډاکټر پسې لاړ نو چې ډاکټر پر نه راولی نو څه به کوي اوس همدې چې ورته خېګې ټول مرته خو به خیر دی ډاکټر سره ښه پرې چې راولی چټاکیا و چټاکیا ولې چټاکیا سندر باندې چورلی سر نه مرچا کې می سر ته خاتلې دي خمر جکیا نریشا چټاکیا دارا تو آیا چې سسې پخ کړی دي ګورا دا مې پخ کړی دي کدو تورای بندای نری دار غندا بس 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 چټاکیا تا ته پته نشتا چې زماره چټډه بغیر نه تیریږي نو بیا چرګ نیم پخ کړی دي نو ورشا روی نه کنه لا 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 دا دې لارم او دا دې راغم نو بیا دې ورزا ولې ستمر ته کې سر ته خاتلې سه لا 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 بيبيجي بيبيجي دا به نه ډېر سخت نه جوړه دا ته ما سره لاړه شه تابانه هو د ګل خور تابانه زما د یار خور تابانه زما خور تابانه راځي چې زو ودرېګه کائنات ډاکټران مریضانو پسې نه ځي مریضان ډاکټرانو پسې راځي او ته اول د جابر خان خورې او رستو ډاکټره خلالا د دوه ټکو د ګلابي خور نه جوړه ده صد نواب خور نه خان زید ځان سره بوزم او بیا ګلاب سوک دی زما یار دی زما روړ دی چې وخت راشي نو د یار او د غیار بدرتا په خپل پته ولګي کائنات ته باندې ځي تاسو خدمتونه کړی دي هو تاسو تاسو زما دومره عزت نشه پوره کوله ټیک شو جوالا ودرګه زنه سره زم بيجي جابر خان خدمت زما په اشاره اوس ډاکټر اولې او د جابر خان خور رستا زه چې زو تما دیر را غوخته گلابیا چی سی حساب کتابو
حساب کتاب حساب کتاب دسته شي خان جي ها اچار اشتیا ویلی دي چې پرده کړو د ووري سوري ډره خان جي زه خو ستاسو زمیدار یم ستاسو زمکه کرم ستاسو په مینه کې اوسم چې څه حساب کتاب دی ستاسو په وړاندې دی سپینې خاورې پیسې ورته پاتې دي د تخم پیسې ورته پاتې دي د ټیکټر پیسې ورته پاتې دي اخر تر کومې پورې به ورته صبر کوو یاره خانجي تاسو ته خو پته ده چې بارانونه شوي او فصل ټول تباه شوی دی او د زمیندار وسله خو فصلي نو او ها بس دوا کوئ که خدای سخت کال فصل لږ ښه وکړو نو ټولې قرضې به در خلاصې کړم خانجي د بارانونو مارانونو دي موږ ذمهوار نه یو ګلابیا قرض ختموه قرض یاره خانجي بس یو څو ورځې مهلت راکوي ان شاء الله زه به در پوره کوشش وکړم جی کوشش موشش نه څومره زر چې کېدی شي که نه دا قرض مرض ختم کړه زه اوس ته تلی شي بیبی جی دا زما خور ده زما د زړه دنیا ما نه زما ژوند واخلئ خو زما د خور علاج وکړئ گلابا اللہ و خیر کی او سلاو کا تاوانے دل تا دل راضی بیبی جی تاوانے بخشی کنا گلابا دا با اسپتال تا بوتل غواری دل تا کی دا دی علاج نشی کی رے اسپتال تا فیر خال زدی تا دوایا نیری کم تا دی با گزاره اوشی او چه سمرا زل کی دیشی کنا دا اسپتال کی داخله کی جمالا تما سر رازا زتا تا چھٹے لی کم گلاب تا بیور کی اللہ با خیر کی تابانت اللہ با خیر کی بیچارا دا سمرا تنخواہ پیسی دی یا سمات او برد خدایا تو سی دوست پر بیوہ سے پیدا کرے Thank you.
لا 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 او خانان ټول عمر د نامې د پاره کارونه کوي او بیا تا ته د څه کمې دي د څه خانجي چې نوکری پې نه کې نو زه خو وایم چې په دې کلي کې یو ښایسته غوندې هسپتال جوړ کا او بیا هسې زموږ په کلي کې هسپتال نشته لالا په کلي کې به هسپتال خامخا جوړې خانجي جمال او کائنات دیدی بالکل ټیک وایي زبم پکې د دې دماغ علاج وکم کائنات ته په دې خبرو نه پوهېږي لالا پلیز هسپتال مخامخا جوړوې بس ټیک ده ټیک ده ته لاړ شه آرام وکړه سبا به خبرې کوو تھینک یو اوس خو به د خیر هسپتال جوړو کنه غلی شه تسوگی چمال مشوری را دی اوه دا اسپتال دا ٹھنگار با دی دا بگون نو باسی پوشوی لا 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 خلشا خلشا یو خزیزا که نبوری او لا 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 بری جور کری مرچکی می سرتا خطر لري سرتا زه غواړم دا چینه په سرتا روبم او دا مرچکی له په پر راخو باسم لا تقول غالي، نقول يا ولاد، نقول يا ولاد، نقول يا ولاد،
خان جی آقا زمان دا خور تابانی کینسر دے زمان یو لاکھ روپے پکار دی خان جی یو لاکھ روپے اول زڑے کاتے صفا کا نبیا دنوے قرض خبر کوا خان جی مان زمان چون واخلا غمال یو لاکھ روپے راک زمان دا خور دا مرگ او دا جون سوال دے خان جی پخدے بشی او پتا بشی مالا یو لاکھ روپے راک خان یو لاکھ روپے تا سر سی دی کور دی نشتا پٹے دی نشتا او بیا تو تب مالا سر آکی خان جی زبا ٹول عمر ستاسو غلامی کو ستاسو پوجر کے بجاڑو آما ٹول عمر بستاسو تابیداری کو خو مالا یو لاکھ روپے راک کماتے یو لاکھ روپے ملا منش پہ خان جی زما خور تاوان اوڑائی خان جی زما خور تاوان اوڑائی یو لاکھ روپے کسوک بری او کسوک رغی گی زما پیسو there. Cancer?
ڈاکٹران ہوئی شدہ شدہ یو پہ یو لاکھ روپے ماں دے راج کی گیا یو لاکھ روپے جبار خان مالا یو لاکھ روپے راکیا سو ایم یار لکھ جمالیا دا گلابے سنگھ را گلے دے خان جی دا گلاب دا خور کینسر دے او کرس پیسے گواری وایا گلابیا سمرا رقم دے پکا گئے زبا دا خور جو یو لاکھ روپے بچ کے دے یو لاکھ روپے تا خوڑیر لوے رقم دے گلابیا نا خان جی نا خان جی زبا ٹول مرستا سو پتر لگا دا غلام کار کو خان جی خدا خدا نا پارا نا خدا نا پارا زبا خور التا اسپتال کی نا مرگ پالت کی برتا دا خان جی والا یا اللہ روپے نا گئی خان جی زبا خور بابا جی خیر دے خان جی تا سو دل دا یا اللہ روپے ور گئی زبا ٹول عمر تا سر بغیر تنخانو کری کو لری شای فی الحال ما سر یو لاکھ روپے نشتا او کل ست زرم پکاری نو زبا در کم ما تا پتا و خان جی جی زبا ستار در نتش لاز واپس زسا پا خزانہ نیم ناس او نما سر دا حرام مال دے پیشوئی اس پس کی گی گلابا مار طول عمر دا خدای لے دا شرافت چود مخت نم دارو اخبر خور لے اس نے شکو لے اس نے شکو لے سے سمرا بد قسمت ہے سے نن ما دا پل دو او دا پل خور اس قسمت نہ کرے جو اس قسمت نہ کرے جو لا تو سبا دا غریب مال شی سبا تا بارے نصیحت وار کر دا غی نہ جوڑتے آخا کا ستا پر دور رل بیا خدا ہے کہ زمان تاماری نے بغیر سوک دی خدا ہے تو زمان تاماری نے زمان جوند عمر کا خواہ خکا زمان تامارا خکا زمان تامارا خکا زمان تامارا خکا لالا لالا تراخی Yeah.
تابان لپاره پیسې روړې جمالا سبا تابان راځه تابان مړ شو نو ګوره باندې خپه شو باندې به تابان موټر غوښته زه خپل لالا به خوشاله نه غوښته کائنات پکولا و غوگون و آورا چی دنن نپس بطا دا گلابی مختم نگوری لالا زما گلاب سرنا دا آغی باسو می خور سر هم در دیوا یو سڑیم باسو منده او بیا پا دیرا دیرا غریب خو لالا بس ما در دوبه پاسا د دې معاشرې د هر یو ظالم نه انتقام واخلا او د دولتمندو د پاره عذاب شه او د خپلې خور د یوې یوې سلګې او د یو یو آه دې ظالمانو نه بدل واخلا پاسا او د هر ظالم د پاره د انتقام اور جوړ شه اور جوړ شه اور جوړ شه نن پس با زره دی ما شریدار خان دا پارا دا هر ظالم دا پارا یو کار شما مار کیامان آم زتا سر لاس کم خور چیز با کینسر اسپتال ضرور سازو
پاگے کے بدہ غریبانان میں علاج کو مقام دا خانان نا دا خانان نا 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 تمانه پیژنې چې څوک یم تا ماته د لاس وهلو جرات څنګه وکړه ستا دا جرات چې تا زما ګاډي ته لاس و د دوو ټکو سړیا خوری تابانی اللہ دی توبہ کی اللہ دی توبہ کی خدا دی توبہ کی آمین مرکو کریمیا سنگھ ہے بالکل ٹھیک ٹھاک ہے قدرت اللہ خان ویلیو اوزه بنگلی تراغ خیر خو کنا کریمیا دا سڑی دید باری خودی کنا امام دی بی دید باری بسن کنی او بیدا زما دا جیر یاران کریمیا گلاب دا مخن اللہ رکول دی گلاب گلاب بدل دا مخن لرگم کنا جابر خان نا کریمیا نا گلاب او جمال دوڑا یاران دی او دیبا ایو بل وجنو
غسن دا غوغرا جو خلاص بنشيز ونشتل بقلو كار
خلق يا گلابیا تو گلابے گلابے خطا صد خپل خانه د بنیادونو لاندې فات لا خو بیت المال ام د غریبانانو نسه گڑی وڑی وے سمر ظالمانی چی پا نشو تماشو لکن روپے دوڑا کوئی او غریبانان غریبانان در لکی مری تا سمر شای شای جنه نه تسوم را به شرمه ده خزانه نسی فضول شه تمره سلام په خیر آره بچه بابا دا اسپتال سی پوزیشن ده یاده بچه کار پی شورو دی که خیری بابا زه غواړم چې دا اسپتال زر تر زر مکمل کوي ولی چې دا زما ارمان تغم مکوا الله به خیر دی او بابا دا اسپتال نوم به تا مهنا اسپتالی جابر خان اور دل میں دی چی گلابیا اسپتال جو نہیں گلابیا چرتا چترال او چرتا انگریزا نو اے یا گلابی سر سے آدھا کو خبر سی چی تالو چی ملے اور چی آگا اس دیر لرے دلے گلابیا تا تا خو پتا چې د ګلابي او جمالي پلارانو زما بې عزتي کړې وه جابر خانه هغې له خو تا هغې سزا ورکړه کړه په دې مې چرته سود کېږي جمالي او ګلابي له سزا ورکول دي بس بېغمه شه جابر خانه دا کار دي په ما جمالیا
چې ګلابي مو چرته وي او ماته پته ده چې ستا یار دی خو پرې پام کوه هغه درنه ستوڼي مار دی درنه ستوڼي داسې موایا جمالې به مې خفه شي جعفر خانه جمالې هسې ساده دی ګلابی دا هغه پلار زوی دی چې هر چې د جمالې پلار وژلې یہ دی بواب کی کہتا جابر خانہ رشتیہ ویل تراخی دازے جی در تسویم نو دا رشتیہ دی او کپا ما دی اکن نرازی نو ورشو پتانا کی رپورٹ ہو دورا جمالا دا خبری پریدا زبرشاہ او کائنات نا چکار ورکا او خان اغس نه جوړ نه جوړ ښکاری د بهر سیل چیو کی طبیعت به په خپل ټیک شي ټیک ته خان څنګه ته تاسو وای دې ظالم سړی کرمیا زبردست گزار دی اخر دوز نه چن جاب خانا وړاندې دی ګورا چې نور سکیږي گلابا تا؟ آو سا مخکشا مخکشا دا سکے گلابا پریگا زمال آس ترا جابر خان خورے کا نا تیرے دل تا پشنو فسلون کے گرزے او زمان یاز بینا خور دے پتور خورو کی پراتای دیکھ زمان سو کسور دے ستا خور خودے پاکو جلی دا ما نا نا زمان خور غریبے وجلی دا زما خور ستا رور وجلی دا مخکشا تا تیم پریده لاس گلابا ما خود تیو خی انسان گرلی خود تو خود دیر ویشی و خاتی زستان نفرت کوم نفرت I hate you سب خانان وی سب محبت وی خانان خود دکت نفرت وی مخکشا لریش جمالا نا گلابا نا ته داس نشی کوله ته داس نشی کوله زکا چې زه د دې د عزت څوکیدارم الا شاه د خانان التالی سټا ټول عمر د خانان التالی سټلې دي زکا خو نه پختو غیرت ير شوه ها بله ته غیرت مستا ما کې پختو مستا دا تر اتخکاری چې غیرت او پختو ستانه لرو جمالا جمالا کستا پزه بل سوکوه نو قسم پخده چه اوز جمعه وقتی دوله کره وی کستا پزه بل چا دیتا لاس روڑه وی نو ما باغ لاسونه کتر کتر کره وی Thank you.
تاسی نسمیگی ده دې زکه فریدم چې سور یار مې او دا جنان درته زکه فریدم چې بیا مې یاري خو کته نن نه پس مال مخیر رالی نو الله کده ژوند دې فریدم بس بس
لگا جمالیا خیر خدا ہے کنا تو خون ڈیر گڑ وڑیا سب دا تیوں کرنیا تو گڑ کنا یار نن چا پما بن ڈزو کی او بیا زما چا سر دشمنی سلا وزالے ما دو ٹول نگر دشمن سا خپل دوست گلابے دے ڈاکٹر صاحب زما دا خور کینسر دے پیسے چ سمر دی پکاری ڈاکٹر صاحب مان واخلا خدا خدے دا پار ڈاکٹر صاحب زما دا خور جن بچ گا ڈاکٹر صاحب بچ گا گلابیا دا غریبانانو اسپتال دے دلتا دا خانانو علاج نکی لاشا اخپل خور دے امریکی تا بوزا لندن تا بوزا ولی جتا سر دیر دولت تے دیر مالدار ہے تا گلابیا زده مرشم مرشم خستا پا دی اسپتال کی با زداخل نشم داخل نشم لالا رازه چی زو گلابیا زما بخور کسو شو نو قسم پا خوده زبستا اسپتال تا هور لگم هورو توایا گلابیا دشمن سیارم یار تیار نہ یار مارے یار مار نن بران جوندے نہ کر دے تتالی سٹے ستا پخل کے ستا نہ دبل چا جب دا کچر ستا پخل کے ستا جب وے نن بتا دا سے خبر نہ کرے زنمک حرام نہ نمک حلال ام نمک حلال خلاشا
څوک ته ستا مرګ ستا ما سره څه دښمنی ده وای څه دښمنی مې ده در سره ته د ګلابي خیر خوا جوړ شوی ځکه زه ستا دښمن جوړ شوم نشتا بولا خانا تیرا چاوا دا چه هر چاوا جلے دا غمر بوس طول دنیا گوری طول دنیا بیا زما د خان خبره بالکل ټیکوا د خانانو خبره مټه سوا نن به ستا سره خپل حساب کتاب کوم حساب حساب به ستا سره کوم ګلابیا حساب به تما سره سکه حساب خو به در سره زه کوم داسې حساب چه در قیامت دروازه نبم ساختی گلابیا تا پلار زما پلار وجنه او اوستا پلار زی یتیم کنه او زی یتیم کنه او ما جمالا تا زما داس مشر وجنه ده چه ما تا دخپل پلار نم دیر کرانو اوز برانه تا چونده نگرزی آس کو اس خپل جابر خان خانو ٹیتا دے چه تا زمان اخلاص کی گلابیا تا دا پارزو یا وازم دیرے ما بیا تین شا گلاب دین تا چه دی راکا گی سا دین تا چیریر تکڑا شوئے
ټینګ شو واست رن اخر یار د چوم بچي ډیر خوشاله يم زما د زړه ارمانونه پوره شو خو شو چې دې دواړو یو بل وشته یادر خانا و دې کته زما سیاست څنګه مې د یو بل سره و جنګول